زما د زړه د سوي سوي تګي تګي ارمان زما د زړه زما د زړه د سوي سوي تګي تګي ارمان موړ به هم نشي کې خلو په سمندر اولګي ها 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 ډیر خیال ما په اختر کې د غربت اوخ کې په لپوس کلی ما په اختر کې ما په اختر کې د غربت اوخ کې په لپوس کلی ما ته بس پته د تګي او نهر اولګي بهترین دی یار ډیر خیال او یو شیر پکې بل دی چې زما قسمت کې د خواږه جانان دیدن نشته دی زما قسمت کې زما قسمت کې د خواږه جانان دیدن نشته دی که د جانان د کور د ور سره مې ور اولګي وا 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 ډیر خیال او کلام د سره شریکو مچ نه دونه د خپل نصیب نه نا امید یاره بس نا امید خو نه یو وای د راتلو نه خو دې دومره نا امید يم په بلای باندې کارغه پکاړ ولم اوري دومره نا امید خو دې نه یو غزل د سره شریکو مچ ز د غربت د غره پنایم سوک میکل ویني ز د غربت ز د غربت د غره پنایم سوک میکل ویني پختو لیکم پختو وایم سوک میکل ویني ډیر ښه غریب سړی یم غریب دلته سوک سپی جنی او غریب سړی یم غریب دلته سوک سپی جنی ز س په غریب کور کې پیدا یم سوک میکل ویني ډیر ښه او ما د دې خلکو په دروغ هم باور کړی دی ما د دې خلکو ما د دې خلکو په دروغ هم باور کړی دی زکه د خلکو نه جدا يم څوک مې کله ویني ډیر او لکه د وسپنې د اور اوبو وتلی یم لکه د وسپنې لکه د وسپنې د اور اوبو وتلی یم زه په پردو خپلو سیوا یم څوک مې کله ویني ډیر تل مې په دې ژبه د دې ژبې صفت کړی دی تل مې په دې ژبه تل مې په دې ژبه د دې ژبې صفت کړی دی مین په دې ژبه بلایم څوک مې کله ویني ډیر او ما ته یې خړې خاورې سره زر او لالونه ښکاري ما ته یې خړې خاورې ما ته یې خړې خاورې سره زر او لالونه ښکاري لیکوال د خړې پښتونخوا یم څوک مې کله ویني بهترین دی او نادان صاحب مکتب به چې ما که هر څومره د وطن خاورو لویني ورکړي ما که هر څومره ما که هر څومره د وطن خاورو لویني ورکړي سرتا چمله کې د کوګایم سوق می کلی وی ډیر خیر ډیر خیر ډیر نورم سوي یو سو شیرونه سره نور شری کوم شي ما چې پیننګ کړي دی تل هغه ته ما وباسي ما چې پرننګ کړي ما چې پرننګ کړي دی تل هغه ته ما وباسي غربت ظالم می د ټول پښتونخوا وباسي ډیر او راته ګنا معلومه نه د اخر ګرم پس شوم راته ګنا راته ګنا معلومه نه د اخر ګرم پس شوم ما ملنګ ولې د خپل در بینوا وباسي ډیر او خیر که په دار شم زه د دار نه سن آشنا خو نه يم خیر که په دار شم خیر که په دار شم زه د دار نه سن آشنا خو نه يم د پښتنو نه خلق تل په دار کې سا وباسي ډیر بهترین ډیر او په خپل خاورا خپل اختیار باندې مونږ دی رضا پخپل خاورا پخپل خاورا خپل اختیار باندې مونږ دی رضا سپر رضا رانه د خپل اختیار رضا وباسي ډیر بهتري او سرتاج وس هم هاغه سرتاج دی بدل شوی نه دی سرتاج وس هم سرتاج وس هم هاغه سرتاج دی بدل شوی نه دی سرتاج بسنګ لیونه د زړه نتا وباسي ډیر بهتري ډیر او کلام د سربل شریکو مچي واو کدا سي ټوټه پټه د کیږي بیا بیا کاټه واو دامړې ډیوی تر اغورانی ادیرې وړما دامړې ډیوی دامړې ډیوی تر اغورانی ادیرې وړما د خپل ټولو ارمانونو جنازې وړما ډیر د ماشومتوب وختونه یاد شي پس ډیر اوجاړم د ماشومتوب وختونه یاد شي پس ډیر اوجاړم په بیرته ناراضي وختونه سترګې سرې وړما ډیر او بے قدر خلکو می پزړو د ستم حد اوکړلو بے قدر خلکو می بے قدر خلکو می پزړو د ستم حد اوکړلو نسکور روان یم زړګې اری اری وړما ډیر او چاته د جوبلو احساسات سویلې نشم چاته چاته د جوبلو احساسات سویلې نشم کډ ران غاړم ستړې ژوند زری زری وړما ډیر او چې میزوانی په تمه تمه د وېسال تیر شو چې میزوانی
چې میزوانی په تمه تمه د وصال تیره شوه سرتور روان یم اوس مزار له جنډې وړم ډېر ښه او یار له تحفه د امیدونو حسرتونو لېږم یار له تحفه یار له تحفه د امیدونو حسرتونو لېږم ور له سرتاج ستا غزل ټوټې ټوټې وړم ډېره مننه بس دغه ډېره زیاته مننه سرتاج صاحب چې تاسو موږ سره کېناستئ ډېره زیاته مننه شکریا ډېره مننه قدرمنو د بونیر کوګا کلي سرتاج محمد سرتاج صاحب تاسو موږ سره واورېدو یقینا چې ډېر ښکلي شعرونه یې ویله یقینا چې ډېر ښکلی پیغام و پکې هر څومره هم که د دې ستاینه وشي دا به ډېره زیاته کمه یقیناً چې د بونیر خاوره ډېره زرخیزه خاوره ده او دغه خاورې ډېر ښه ښه لیکوالان په خپل خپل وخت کې زیږولي دي او دغه سلسله لا دوامداره ده موږ سره سرتاج محمد سرتاج صاحب د دې ټول ملګري په دعاګانو کې یاد ساتئ آباد او خادم بریالي اوسئ.